السلام علیکم د شمشاد نړیوال ټیلی ویژن مینوال او زم نزار یوسفزی په ځانګړي خبرونه کې هر کله کوم. نن ما سره د ثوابای ضلع یو ډیر محترم سړی ولاړ دی، داغه کورنۍ هغه خپل ډیر محترم سړی دی او د پاکستان او د پښتنو په ژوند، د دې په سیاست، د دې په سماجی ژوند باندې یو ډیر جور او حساس نظر لري. هغه دوبۍ ته په چکر راغلی او زمونږ په ګوتو باندې راغی. مونږ وی چې د شمشاد ټیلی ویژن د مینوالو سره لپاره ورسره مرکه وکړو او د هغه نو پښتو چې هغه دلته کې سولیدل د پښتنو خپل ژوند د څنګه ولیدو د دې ژوند ته، د دې ځای ترقی ته، د دې ځای پرمختګ ته هغه په کم نظر باندې ګوري. موږ سره به خبرې کوو. ښاغلی عبدالحد ملک د پاکستان مسلم لیگ ضلع صوابۂ د تحصیل صوابۂ صدر دے، ڈیر محترم سڑے رے وزاغتر خبر تر کو ملک صاحب سلمی شیخ خیر علی ہے بخیر نزار صاحب سنگ علی خیر ٹک ٹاک خیریت تے تاسو سنگ را پی خو کړل تر زبا خور ډیر وخت نشه دا خواہش شو شیرز چې کم نو د دوبای ته لار شمه او دا ملک مو وینم دا خپل رونه میگان زما چې دل تکي راغلی دي مزدورولا چې دا مو وینم چې دای چې کم نو بدلی چې سنگ جون تھی رہی سنگ سے کمر بدلے سے مزدورے کئی نبسا کا خواہش اللہ پاک سے کمر بدلے سے اس پورا کو چار تاریخ پانے سے کمر یو پندرہ دن دفار رال انزل سورج اللہ راغلے دا سورج چې وګرځي په دې متحد عرب اماراتو کې سدي ولیدل چې دای دا کم ترقی کړي دا کم وده کړي دا پرمختګ کړي تاسو ته معلومه وي چې شپیتو ملکونو نه دلته کې خلک کار د پاره راځي، روزګار د پاره راځي. تاسو پکې سولې سره ډیر خوښ وي دلته یو سیز خزما دا خوش دلتا د دې ځای چې کما حکمرانان دي نه غي چې کمنو واقعي د خپل ملک سره چې کمنو مدلې چې دور امینه ساتي چې اغي د دې غمدن په دې ځمکا په دې خور باندې لګولې دي. خو سره سره چې کمنو دام یو دا خبر ده چې دلتا کما خلک راغلي دي نور ملکونو راغلي دي او غي چې کمنو دلتا کې په دې کپنو کې په دې داګه چې کم مهنت کړي دي نردی پدی ترکای کی دا غیم ډیرا ای صدا دلته کی تقریبا سلور لکه پښتانه ژوند کوي. دلته کی کده هر بلډینګ خاله لرشي د پښتنو د خولو د پښتنو د وینو بوی تیر راځي. خو دې خاور بیا هم زمون خلکو ته بلا ډیر سور کړ. زمون د صوابه ر شمنصورم 1500 خلک دلته کی کار کوي. ای دلته کار کوي دا ټول هغه خلک چې بی تعلیمه بی هنر خلک راغلو چې سې د کړی دی هغه دلته حاصل کړی دی. استاد د کلی چې دلته کی کم خلک ته تا د غی ژوند نوري ته څنګه تخکار شي بس اگئی خزما سے سورا تجزیہ غدا نو اگئی شکم نو دل تک کے محنت کرے دے او دے محنت پو جبانے داغئی ددی مسافر پو جبانے داغئی ددی سخت پو جبانے چے یو قسم دل تک راغل دے اور محنت کرے دے نو کم از کم اگر سرا پلتا پو وطن کے اخپل خاندان نے علاوہ شکم کاروبار نے دی مختلف حوالوں سرا نو آغا خاندانو نوم چه کم دنو ده دپ آغا محنت ده دپ آغا تکلیف و ده دپ آغا پو جبانه آغایو ملتکه دیر خجوان تیره او دا سیده چه لکه کدل تکه یو سر استاسو ده خبرو مقصد داره پا زحمت کره نو آل تکه داغد لسه تا کسان یا نور پا خواه شاکه پا چم گاوند که دوکان دیره چار ٹکسی ره چار اکشره آغا طول خلق و سره پا مدد پانه ده نو ملک سب تا وطن تاولی ده جل تکه شگی دی خاری دی سیوار تیلون علاوه بکی بل اسنشته و دوم را خکوله دی جوڑ کده چم ونون تا پراخ اولی دل تارا پارکون اولی دل تارا شاپنگ مارون اولی دل چه خلق رازی دل طول دنیا نه خلق پیسی راڑی و زمان استا وطن دوم را خره جس سلور کسم موسم لری نو دنیا دا سیمیوانی شته چلته نه کیږي داسې سبزی نشته چلته نه کیږي داسې ونه نشته چلته نه کیږي زمونږ وطن ولې ترقی نه کوي ستاسو لپاره زه چې یو سې لکه دا وشه چې زرال ماو قتل چې دای لکه په دې گرین لی باندې یا دا بلنې ګان چولار دی یا دا ډکی زوینم دا قبل وینم چې په دې باندې دای سورج کمنو ما خرچ کړي او سورج دا غي حفاظت کړي او داسې زره مونږ ته قدرت سے کمنو مطلب چې مفت را کړی دي او بیا هم چې کمنو داغی مونږ سره اس قسم سے قدر نشته سیزت نشته مونږ چې کمنو ڈولر سار نہ تو مقام پورے شکم دن واقعی تمنگا دا قدر پر نظر مانے شکم دن نگورو آنو پکار دا دی چے منگا خپل ال تکے جی سا قدرتی اگا سا منگتا موجود دی چے راگی شکم دن مطلع چے قدرو کو او بل دا چے زا اگورم لکا دلتا چے زمنگ آغرونا چے اگا دلتا راشی او دلتا سنگا محنت کئی مزما پا خیال کدا گا محنت اغا التم کئی او دا سے پورمن جوان تی رہی دا سے جکن دا قانون دا دائرے دن دا جوان تی رہی نظام پا خیال تا مونگتا لکا دیر حوالو سر جکن دیر مسئلے مونگتا حل شی
او تاسو په ملک سي بيدري دلته په دفترو کې زنانه کار کوي د شپې په دي شاپنګ مالونو کې ګرځي لس پجي او لس پجي اس یره چا سره نشته لکه اس سړی په بل سړی باندې کار نشته ما بل خبره ته خیال تر سماجی اړیکو دا ویب سایټونه دا فیسبوک او په دې کې هم لکه کار کوي مختلف وخت کې زبینه زموږ پښتون نور د دنیا قانونه غي په خپل وطن کې د بلا ډیر د بدلون نه پاره د بل بل سره پاره پکې لکه کار راوسید موږ پښتون ولې نشو کولای چې لکه داسې سيزونه چې در سماجی اړیکو کوم ویب سایټونه چي دي چې په دې کې داسې کارو کې خپل وطن کې د امن نه پاره دغه در پرمختګ د پاره نو دا چې کوم زمونږ استاد په شان زلمی چې کوم دا کاروي تغې ته سوي زه خو دا وامه چې دلته دا فیسبوک استعمال چې کوم نه کیږي او بای سونه داسې چې کوم نه زه خپل د خپل کشران نه دغه نه چې کوم نه دا کومه نو زه دا ایت دا وامه چې را که یو سیاسی پارٹی کی یو سیاسی لیڈری داغه پالیسی سره اختلاف پکار دے کم از کم داغه ذات سره یا کم ننو په دغه حوالہ باندې چې هغه غیر اخلاقی سدا سے خبر وی چې هغه کم ننو مدلی چې داغه نه داغه پکار دے چې اتنا پکار دے چې هغه نکیږي سسو مطلب دار چې د چا فکر سره د چا نظر سره د غو سیاسي موقف سره د غو سره اختلاف پکار دی او شخصي اختلاف نه پکار او دغه تاو تریخوالې د خپل عزیز ولو د خپل ورور ولو دغه برخه ګرځول لري پکار کنه بس یو سیاسي عمل له هغه کمنو په خو انداز کې کول پکار دی پاغه باندې ځان په کول پکار دی او هغه چې کمنو مطلع چې دشمنه طرف ته ترګنه طرف ته چې کمنو مطلع چې بوتل نه لري پکا نو دا اوس په وطن کې کوم بلدیاتي الیکشن را روان دي او دا خلک به بیا د خلکو عزیز ولای رواني کې کچاله دي ووټ ورک کوم سړی پلس غوي مالې چا ووټ نه درا کړی دا چې سوکو غټي خوې مالې دنیا ووټ را کړی دي دا خلکو ته وسم مشوره ورکې چې زه غوي ته بس دا چې بس الیکشن دیو کی او په دې جذبه دیو کی هر یو کاندیډیټ ته په دې جذبه باندې کی چیرې زه بردي خپل خلکو درې خپل چې کمنو علاقے جدید خپل کلی جدید خپل ویلج کونسل یا یون کونسل دی بز خدمت کوما او بل سړی کم ووټر چې دی هغه دیوم چې کان تر دی هدا پوری چې دا بس خپل سوچ خپل فکر باندې چې کم نن بس دای چیر دا نزار سیب چې کم نن مدلی چې دی خدمت کولې شي یا دا میا ګل جان سیب چې کم نن خدمت کولې شي او پدې کې انتخاب پکار دی نور چې کم نن دا دشمنه او دی سیستم چې کم نن استل لري پکار ستا خبرې چې سړی راغونډي کله دا پته نه جوړ شي چې کله د کور پشانی او وطن د مور پشانی بالکل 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 د شمشاد په شیشه دی په ټوله دنیا کې پښتانه ګوري که ستا په زړه کې کومه خبره وي یا پښتنو ورونو ته څه پیغام ورکول غواړي زه د پښتنو ورونو ته ټول نه اهم سیس چې هغه دادې چې موږ داسې یو دور نه تیریږو چې لکه موږ ډیر زیات څه کندنه په ډیرو حوالو سره دا کم ځپلی شي یو نو مهرباني وکي چې دې ملک کې چې کوم نه مدلې چې پښتون بیل کې او پټول ملک کې پټول وطن کې چې د امن د پاره سو کوم چې کوم نه سکي نو دا غي چې کوم نه مرسته پکار ده او هغه سره چې کوم نه پلارت ل پکار دي ملک سب یو پښتون زما یې شوغه دا پښتون چې تا دل تر دې پښتون او د خپل کلیواله او د خپل ولست ژوند دی چې دلته کم خلک مسافر کوي ډیر سخت ژوند کوي ما ولیدل چې ال تک دا غي کم کشران دي دا غي بچی دي په شابانی دا غي کورنۍ دي هغه تر هغه د دې سخت او د کړهون احساس نشته سب شن یو مشر یو پوه سړی چې جوور نظر لري هغه ته بس مشوره ورته هغه ته خو چې نو دا مشوره دا چې مخکې ما به قتل چې زبا ګرځیدم دا سه باز کشران به کم نه هغه مالی دل چې هغه بچی نو لکه دغه پلاران دغه ترونه دغه رونه چې کندل تکي مزدورای په کولې اوسم کوي گیا دي او هغه بچی ما په داسې انداز کې ولیدل چې هغه ما چې کم نه خوښ نه شو کړی ما ته ډیر افسوس شو ځکه دل تکي دای چې کم نه ډیر په سختای سره ډیر په باندای سره چې کند خپل ډیوټي کوي په کار دادي چې هلته زمونږ کشران دي چې هغه چې کم نه مدلې چې د دې ټایم نه چې کمنو مطلع چې فائدہ واخلي او هغه چې کمنو مطلع چې خطا لیمونو کی او خپل چې کمنو مطلع چې ملک خپل علاقہ دا چې کمنو آباد کی ساسو یو جهان من ډیر ډیر من کل کوم بل څه خبر وي چې کوي ډیر ډیر من یس شمشاد نړیوال ټی وی ژوند مینوالو دا زمون ګران مرګره هغله عبد الله حد ملک دا غدرنی خوږی خبرې تاسو واوریدي هغه د هغه مسافر کورنو ته دا غي کشران او ته دا غي ماشومان ته دا مشوره ورکړه چې هغه کوم پیسې ورځي هغه په خیال لګي او سبقونه دی وای ځکه چې په دې وخت کې پښتنو ته دی وطن ته دی خاورې ته د کوم شیز د ټولو نډیر ضرورت ته نو هغه سبق ته تعلیم دی تعلیم د انسان لپاره واحد لار ده
چې ملکونه کامونه ولسونه دا په مخ کې باندې تلشي د سرمو زنه زاری سبزه په لوی او مهربان خدای سپارم دا الله پامن.